سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته تاسو موږ او ستاسو د JavaScript د کلاس 21م درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په comparing strings باندې کار کوو ګورئ په strings کې چې کوم مهم موضوعات په هغې باندې موږ او تاسو په ټولو کار وکړ یوه لنډه او مهمه موضوع موږ او تاسو سره د comparing strings دی او بل strings with loops دی چې څنګه موږ او تاسو کولی شو strings له loops سره استعمال کړو نو لومړنی راځو comparing strings چې څنګه موږ او تاسو کولی شو strings له یو بل سره یا هم یو string له بل string سره څه کو compare کو یا یې مقایسه کو So strings can be compared with triple equal کچېرې تاسو غواړئ چې strings سره مقایسه کړئ نو دا کار تاسو کولی شئ د triple equal په استعمال سره څه کوئ ترسره کړئ فرض کړئ ما سره یو ویریبل دی صحیح ده زه داسې کار کوم چې همدغه انپوټ له یوزر څخه اخلم زه راځم دلته یو ویریبل جوړوم let password په نوم پاسورډ په نوم ما یو ویریبل جوړ کړ او په دې کې زه یو پرامپټ اخلم له یوزر څخه صحیح ده یو پرامپټ له یوزر څخه اخلم او زه دلته ورته لیکم write the password څه شی که ولیکه دلته هم او زه دلته لاندې راځم زه دلته یو شرط لیکل غواړم صحیح ده زه دلته غواړم چې strings سره کمپیر کړم دغه انپوټ چې کوم اخیستل کېږي دغه پرامپټ کې دننه دغه موږ او تاسو یو string اوسي صحیح ده د string په شکل کې موږ او تاسو سره دا ویلیو اخلي زه ورته داسې وایم if کچیرته څه شی کې دغه پاسورډ په نوم چې کوم ویریبل دی دی چې کوم دی مساوي کېدل triple equal ما ورته ولیکه صحیح ده کچېرې دغه پاسورډ مساوي کېدل فدا m 78 یو رانډم پاسورډ ما ورته ولیکه صحیح ده 789 کچېرې له دې سره مساوي کېده نو دی څه شی وکړي باید موږ او تاسو سره دی باید دلته کنسول کې ډاټ لاګ دلته دې موږ سره ولیکي چې your password is correct your password is correct او دلته دې باید ورسره بیا console dot log کې ولیکل شي چې welcome to our website دا دې باید ورته څه شي دلته ولیکل شي else کچېرې همدغه موږ او تاسو سره څه کېږي غلطیږي نو په هغه حالت کې د console dot error یا console dot error کې دې باید ورته ولیکل شي warning کې دې ورته ولیکل شي که error کې دې ورته ولیکل شي چې your password is زه به ورته دلته ولیکم چې incorrect صحیح شو پاسورډ دې څه دی incorrect دی او console dot warning کې ورته ولیکه چې please enter the right یا the correct password دغه د باید ورته څه شي ولیکل شي اوس ما دی سیف کړ صحیح ده او د دې سیف کول نه وروسته زه راځم خپل ویب پیج چې کوم دی دی ریلوډ کوم ریلوډ کول نه وروسته ګورئ دلته ماته وایي رایټ د پاسورډ ورته ولیکه زه داسې کار کوم دی کینسل کوم او دلته زه راځم په کنسول کې صحیح ده او زه بیرته خپل ویب پیج ریلوډ کوم کچېرې زه راغلم کنسول کې ما ورته فدا m 789 ما ورته ولیکه یعنې پاسورډ ما ورته کریکټ ولیکه او اوکې مې ګورئ دلته لیکلی your password is correct welcome to our website یعنې رزلټ یې موږ او تاسو دغسې پرنټ کړ ولې دا رزلټ پرنټ کړ ځکه زموږ او ستاسو چې کوم سټرینګ و هغه له دې سټرینګ سره څه و سیم و یعنې مقایسه یې ترسره شوه صحیح و له دې سره یو شانتې و خو که چیرې زه راتلم هم دلته ما ورته یو غلط پاسورډ لیکه فرض کوئ دلته زه راځم mm 2006 ما ورته لیکلو او دلته ډالر ساین مې هم اټ د ریټ مې هم په ډالر ساین مې هم په ان کې ورته ورکولو زه راځم ډالر ساین ورکوم او اوکې باندې ما کلیک واخیستو نو ګورئ ماته لیکي your password is incorrect please enter the correct password نو دا موضوع خو موږ او تاسو مخکې په if او else کې ویلی هم دی خو بیا هم تاسو لپاره یو تکرار شو چې
موضوع سره واخلئ چې څه رقم موږ او تاسو سره کمپیرینګ په JavaScript کې دننه د strings ترمنځ کمپیرینګ ترسره کیدای شي. بل strings and loops ګورئ کله چې موږ او تاسو غواړو خپل string د یو لوپ په استعمال سره رن کوو نو هماغه سیم پروسس کوم چې موږ او تاسو د یو ارې لپاره استعمالوو د دې لپاره هم کولی شو چې استعمال کوو. فرض کړئ زه راځم دغه ټول کوډ ډیلیټومه یو ویریبل دی ما سره د نیم په نوم صحیح ده او په دې کې ما یو لیکنه کړې فرض کړئ ما دلته ورته خپل نوم لیکلی فدا محمد خاکسار صحیح شو دغه لیکنه ما ورته کړې ده او زه لاندې اوس دلته زه غواړم چې همدغه سټرینګ چې کوم دی پرنټ کړم خو د لوپ په استعمال سره یعنې بار بار لومړی د اف بیا د آی بیا ډي بیا ای بیا سپیس دا ټول د دغه شکل سره رن شي. نو دې لپاره زه کولی شم د لوپ نه څه وکړم استفاده وکړم. زه راځم یو فار لوپ اچوم او دلته ورته وایم چې لومړی لیټ آی په نوم ما یو ویریبل جوړ کړ په دې کې ما سټور کړ 0 ځکه انډیکسینګ خو د 0 نه شروع کیږي او دلته ما ورته ویلې تر څو چې آی لیس دین و کم و له څه څخه د نیم ډاټ لینث څخه د نیم د لینث څخه کم و نو په هغه حالت کې ته څه کوه آی پلس پلس له آی سره یو جمع کوه او دلته زه راځم console dot log کې زه ورته وایم چې ته موږ سره څه پرنټ کا آی پرنټ کا او آی کې دننه هم موږ سره څه پرنټ کا نیم پرنټ کا او زه دې سیف کما what the hell is wrong with it مشکل څه شی و دلته موږ سره ښه مشکل دا و چې موږ تاسو آی ورته باندې ولیکه او نیم مو ورته دننه ولیکه آی باید موږ تاسو باندې ولیکو او دلته ورته نیم ورته باندې ولیکو او آی ځکه نیم اصلي ویریبل دی موږ تاسو سره او لوپ موږ تاسو پای کرن کړي نو دا ایرر موږ تاسو سره و ګورئ اف آی ډي ای بیا سپیس بیا ام او ایچ ای بیا ډبل ام دی ګورئ 2 ور سره څنګه لیکلی کام دغه موږ تاسو دلته په ډاکیومنت ډاټ رائټ کې پرنټ کړی وای ډاکیومنت ډاټ رائټ او دلته موږ تاسو کتلی نو ګورئ دلته موږ تاسو سره ټول لوپ کې څه شو پرنټ شو. کچیر تاسو داسې کار کړو چې هر ځل چې لوپ چلیږي یو بریک دی ورسره واچول شي نو ته دلته راشې ورته ولیکې چې هر ځل لوپ چلیده یو بی آر ورسره واچوه اوس لومړی ځل لوپ چې وچلیده اف پرنټ شو دویم ځل لوپ سره آی دریم ځل سره ډي بیا همداسې ای همداسې تر اینډ پورې دی موږ تاسو سره څه کېږي پرنټ کېږي او هر ځل چې چلیږي لوپ یو بی آر یا بریک هم موږ تاسو ورسره اچولی. بل تاسو کولی شئ چې فار آف لوپ هم د دې لپاره استعمال کړئ سیم مقصد دی سیم طریقه دی ته کولی شئ د همدغه مقصد لپاره فار آف نه هم استفاده وکړئ. دلته بیخي ستا ضرورت نشته چې بل ویریبل جوړ کړې زه ورته یم چې نیم په نوم ویریبل دی آف نیمز یعنې دغه نیم په نوم چې کوم ویریبل دی دا نیمز کې واچوه دلته اوس کولی شئ console ډاټ لاګ کې اوس ورته ولیکئ چې ته ماته څه پرنټ کا نیم کې دننه نیمز او دی سیف که what the hell is wrong with it مشکل دلته باید موږ تاسو صرف خپل let character of name لومړنی چې کوم ویریبل موږ تاسو نوی جوړول غواړو هغه به موږ تاسو ورته لیکو صحیح ده names of او دی به یو بل جدا ویریبل کې هم اچو صحیح ده of name اوس دی در سره سیف کې بیا هم هماغه سیم ایرر دی نو لومړی به موږ تاسو ورته د خپل ویریبل نیم لیکو صحیح شو ویریبل به ری ډیکلیئر کوو دلته نیمز او ته موږ ته پرنټ څه شی کا نیمز پرنټ کړه دلته دی سیف کې what the hell is wrong with it man مشکل څه شی دی correct مشکل چې کوم دی موږ تاسو سره ایرر شي و همدغه و موږ تاسو باید دلته نیم پرنټ کړو نه نیمز او دلته هم باید موږ تاسو نیمز په نوم جدا ویریبل واخلو دلته ورته وایو چې نیم موږ ته راواخله له دې ځای څخه او دلته باید موږ تاسو ورته څه کوو دلته ورته وایو چې ته موږ سره څه پرنټ کا نیمز پرنټ کا اوس تاسو کتلی شئ موږ تاسو سره هماغه سیم پروسس څه شی شو دلته هم ترسره شو. نو فار نه هم کولی شئ چې ډایرکټلی فار نه استفاده وکړئ تاسو کولی شئ بیا د فار آف نه هم څه وکړئ استفاده وکړئ. بل موږ تاسو سره دلته یو ډېر ښایسته اګزامپل دی یو پریکټیکل اګزامپل دی د پاسورډ لینث د معلومولو لپاره صحیح ده تاسو کولی شئ کله چې ګورئ ډېری ویب سایټونو ته چې کله تاسو ځئ هلته تاسو که چیرې پاسورډ لینث له 8 کرکټر نه کم اوسي تاسو ته یو هغه درکوي چې که چیرې اتو نه پورته و یا مساوي اتو سره تاته وایي سټرانګ انف
او که چیرې دې نه ښکته و نو تاسو ته څه شی وایي چې پاسورډ از ټو شارټ یعنې پاسورډ دې ډېر لنډ دی. فرض کړئ هماغه سیم اګزامپل چې کوم ما مخکې دلته تاسو ته درکړی و په پرامپټ اخیستلو ټایم کې هماغه سیم پروسس تاسو کولی شئ دلته ورته ترسره کړئ. ورته ووایئ که چیرې دغه پاسورډ په نوم چې کوم ویریبل دی کوم هغه دی موږ او تاسو سره ویریبل دی که چیرې دی مساوي وي یا زیات له څو څخه له اتو څخه نو په هغه حالت کې ورته ولیکه چې strong enough او که چیرې دا د اتو څخه یعنې ښکته کېده او نه اتو سره مساوي کېده نو په دې حالت کې ورته ولیکه چې دلته یو لیکنه لیکلې همدغه به موږ او تاسو هم ورته ولیکو پاسورډ is too short. دغه لیکنه باید دلته ورته ولیکل شي. اوس که چیرې زه راځم دلته لیکم چې فدا ام 450 دا ما ورته ولیکه یعنې اته کرکټر نه پورته دی ما ته وایي strong enough. خو که چیرې همدلته زه راتلم ما ورته ټول درې کرکټره یا دوه کرکټره ورکړی وی بیا یې هم strong enough ولیکه. ګورئ بل مشکل دلته موږ او تاسو سره عام مشکل هغه دا دی چې دی کله چې موږ او تاسو پرامپټ اخلو دا موږ او تاسو سره څه رقم اخیستل کېږي په یو سټرنګ کې اخیستل کېږي. صحیح ده. او بل مشکل موږ او تاسو سره دا و چې لومړی باید موږ او تاسو ګریټر دین علامه ورکړی و. صحیح ده. اوس موږ او تاسو کتلی شو ګورئ ما ورته ولیکه چې ای دوه ځلې مې ورته ولیکه اوکې باندې مې کلیک واخیست وایي پاسورډ is too short. او که چیرې زه راتلم دلته ما د اتو کرکټر نه زیات ورته لیکلو. صحیح ده. دغسې اتو کرکټر نه زیات نو ما ته وایي ښه I don't get it. Okay, password is too short. ښه مشکل دلته موږ او تاسو سره دا دی چې ما تاسو هغه مخکې هم وویلی چې موضوع دلته دا دی چې دی موږ او تاسو سره چې کوم انپوټ اخلي دا څه شی کې اوسي سټرنګ کې اوسي. نو تاسو یو لاره خو داسې کولی شئ چې همدغه چې کوم دی پرامپټ چې کوم تاسو په سټرنګ کې واخیسته دی څه شی کوي نمبر ته کنورټ کوي. داسې کار هم کولی شئ او تاسو یا داسې کار هم کولی شئ چې دلته ورته ډایرکټلی ولیکئ چې پاسورډ ډاټ لینث. صحیح شو. کله چې د پاسورډ لینث له اتو سره څه کېږي پورته کېږي یا مساوي کېږي. اوس ګورئ دلته موږ او تاسو سره دې لیکنه ما ترسره کړه چې اتو کرکټر نه زیات دی نو strong enough. خو که چیرې زه راتلم دلته ما درې کرکټره ولیکل پاسورډ is too short. نو کولی شئ دواړو طریقو نه استفاده وکړئ. بله موضوع موږ او تاسو سره د پریکټیکل اګزامپل یوزر چکر د یوزر چکر لپاره یو اګزامپل دلته موږ او تاسو سره راکړی دی چې دا هم تاسو کولی شئ خپله هم په پریکټس پرې وکړئ. صحیح ده. ډېر اسانه موضوع دی. یوزر نیم لینث که چیرې د 5 څخه کمیږي نو ورته وایي چې یوزر نیم must contain 5 characters. دا اګزامپل ما ستاسو لپاره پرېښودی. صحیح ده. دا اګزامپل تاسو خپله څه شی کوئ حل کړئ. نو امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي نو دا اوس موږ او ستاسو د جاواسکرپټ د کلاس 21م درس انشاءالله نوی درس به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. تر بیا د خدای په امان ښه وخت.